ادري اقرا بعد سرعه عشان ادري ادل تلاس مو اول فيلم انا وابني ما تاكل بقول لك ام صح كان دير زياد بريشر ده سام ما في بير عشان مسيو اتكو على لك سبع بعدي بيو كيو نوست خو براس مالس مركيني كتشي اجي مال باكستان خلاف دي بيو كي يا بالران دير خبال اه مالس مو بيدو مش بقي من روسي دي اراده سنگ والله سلو تشكي ولا جري مالوس بس لغي ايش بقى سدره اني وشه هو ما هو بيخيز ما خيال كم اصل ذهن كده بس يوشي زو مثال بتاع بالر باندي دا غوړ په موچ کې یو یا کاول اوله دا فریم اوله دا دریم یو صدرو مو پیندم شپږ مینو روسي دی اراده څنګه و والله څلور چکی ولګینې مالوس اوس لګي هیڅ پک سړی رانی ورشه هغه مخه به هیڅ ما خیال کې نه ها اوس څه دا غالک په دورز یو کني امیر زاده هم هغه خپل بالر دی ما دا راځي په ټکټ کې دا ورځ راځي ها اچھا کوو ګورو غوړل دو دو درې میچ په کوم خاص پرفارم نه نو دا یې نو ورسته د اصل دیو کې ورسل دی بلکې وګړه اله ته سکه دي شي اساس تاسو په والله تاسو خبره او خبره وس چې هغه درې میچ قسم د دومره زړه ولا یم سیریز ورته قرآن قسم د کور نه وته دومره خپو لك خلق خلق خير خلق وي خلق تم غوري انا چټي خبره یار خام خاص کلیر د خلق نه راځي کې دلته سبا کلیر هم نو خلق سپورټ او خوب ټول هم تم کوي دا قسم مې ته غنه کوم نو ډوډۍ خو نه ډېر شیخ هو کې لکه موږ خپل پلیر ایج پلیرانو ټول رنګ کول مالک او عساق او عمران دي عمران مطلب شرم نه مړه بس دایز خجي کې راځي ا کیفیت نسی کوم تاثیرات خو نه نه والله خو ما کیفیت نسی کوم عادت یم خو بس جوړیدل نه راورز نه لګی سپینران خو دې پاس بالران خو نه والله خپل اکثر پاس بالران خو ځکه دی بالران نه بالتا والله جنګل سې خبرې خو نه راتل سپ کوم خاطر لري میرے بانی وکړه کرکټ کل سې کوم اسکه ما کوم خاطرې مشکل نہیں نو بیا سې د اخر دوه میچ اسول د رئیس حاجز مون کوچ صحیح هغه ماته لوي دل دراسه بس کې موږ نه د شای ما تر لږ ټیکټونه د کډی مال هغه خبر وراته نو شاته سیټ کې ناس مو دوه د اول سیټ کې ناس وای دل دراسه چې ورلم وای چانس رکوما دغه سی راځو لکه سی استاد ستا وای د سی بیډینګ مکه دا ټول خلق ما ملامت قسم نه مو دې ما زه خدای بخیر هغه اول میچ ما سما سولیا خلاف وکړه لایف نو کې په شلو رندور یې وستمه دا بل مې سلاړ ماتې لوي بال نه درې هغه بس بال مې وای چکا بال مې وای چکا د سی وای چوکا یار کنه هغه د خبره ای الله عزت ورکړي والله سي ما غلط نه خیال وړ کوی له دې کوم څه شاتو نه وای ما غلط اوس خپل وای د مزرع نه کوی ا کیمرو کې غوډه د بدرې انګل نه درته راوالې مزدار شي څه کوم سی هوټل تر نه نت مې خلاص کړ یار څه درته نوټیفیکیشن ټنګا ارجر د منشن ارجر د ما غوښتي چې سره کوم احساس دي کوم ولاسي دا ډیر عجیب و یا ډیر زیات ځکه 19 کې د سلګ لګران زم سړي ډیر فون درته بیا چې د سی خو کیا هو او چې ټیم تراغ لږه ش پسند غوا ځینی پلیرانو چې سی ټیم تراغ لږه ما د شپې خوب نه دی کړ ولاسي سی اول ورغه د وزره یو اس کی ټیم د اعلان سو پاکستان خلاف میچ شم خوان نه راکوم ول ولي اعلان سو د سی خپوم کسان نه مرزي سم ته تیار نه یم کنه مال دغه بسی مانه غوځه وس چانس درکې ښه خبره ده نن تما کيم کېرن زکړل اب کيم پوچا تخکاری نو ما درې میچو کې اوسره دوش پترن زکړل نو کې ناټ اوت نو بیا مين مان رضا الله بخیر یا بس ټورم کېنسل خدا پر سي و بیا ډې رخو ځکه چې زما خیال نو ټي 20 کې زلتا انګرار کې د ګیسټ هاوس کې او بالکل شپې زنګ راغی وای نو خو خپل پاسپورت راوړی ما ته په چټه په کار کې دامو بین مې خلاص کوم سکواډ ایران دوه وېښ میم سی ویزا را نه نه بیر تیر پاکستان فلا پم هغه سیل تاسو ول ته سی پراپر بیټینګ موږ ته نه راکو ځکه هغه می چوب لري نه ته بیټینګ نه دا هتا د پته کې همدا څه لګي نو زه دوه می چا موږ له غش پیر راشد می سی راته کوه الله که سبب اړي بیو کې نو وست خو براس مالس مړکیږي که چی کیږي مال پاکستان خلاف دی بیو کې هغه بالران ډیر خبر او مالس نو فو شینی ځکه دا هم خلق مانو کتلې احسان او زمان خان نو نګدینه سی د دې بالینګ ما وکړ
قسم د کیپر غلبزو به ټکا کوله موږ دا ډومېسټک بالران لو بولول نو ما ځان لا به خیر هغه سی فیلینګ ما زه د دویم دریم پوزیشن به درکې سپینران ته براوي دا درې اور پات شو راشه ته دل تراس موږ اول فیلینګ کړو یو اوپننګ به تک ولله کم سخت کړو ډیر زیات پریشر دا سم ما سي چې وته میدان کې کنه ځینې وخت سي انسان ته مسؤلیت سپارل شوی عمل نه غزي کی خو مګر روحونه او جسمونه هلته موجود دي داسې حساب وکنه په خدای ما ټول آوټ سایډ سوچونه وتي څنګه به مې کوشش وکړم دا د میډیا دا تاواني ځکه زما سپورټران ډېر ول کنه ما به دا سوچ کوو کتران ځوانه کې داخلك بس وای ټول تخت یې درنه او ما داخلك بس دا موږ سمه سپورټ کوو دا شي کې یوه دې خبره په ما دومره پرېشر اچولې دغه څه غنه داسې ما میډیا فیسبوک ډیلیټ کړم خدای مامغه ما دې دا ښه خبره مونږ غواړو که ښه ګورې سبا دا ښه سړی خپل پر شری در باندې یاره زدا ما ښه غواړې دې ته غوړې او چی وکم هغه بد چې وای دا هغه کیسه کې حضور نه دا ښه چې وای دې دا مې دا خپل خپلوان چکه چې دی و هغه نو سټ دا ډاډه نه شو ډیر دې دا ډاډه زکه خو شو لګي دا ډاډه سم او شي ما لري زوس غو لګي او یاره بس د سیو کنه پریپریشن ډیر ضرور ده هغه نه بعد زب کرکټ پوي سم مال اوس ټیم سره مثلا پاتې شو ته نو دی وکړه کنه تمنه ته کمپونو کې پاتې شو نشو کوم سپارټ کې پاتې شو دا هغه تیر وخت تر کېدو دا اوس په سمرا مده یا سمرو داړه شوې لکه موږ ګور سلیم پاتې شو ټیم سره دغه بعد عبدالرحمن پاتې شو دا ټیم سره پاتې پاتې کېدره سمرا ګټ رسي او دا ته چې پاتې شو سره سمرا پاتې ورسې ولا ځې هغه اول ور د پاکستان خلاف کوم ترانه کنال ته دا عوامه بم سکو دی کې به مې یو بل نه پرېښو ما نه رکو ته بل چې مو کې یا چې بس دا بچي وای دا بچي نه اول وا دا ټیم کې در سره راشد او مو راشد او نبی دوه موږ صرف نمونه اورې دلول نه کې نه بیا یو جې پریکټس پاول پرېښر دا نیټ کې بدی څنګه لوبو دا غني دا راشد به څنګه لوبو دا تاثیر به دا بچو وای دا چې دا دا چې دا کدا دا جونیئر لیول خدا پرېښرې او دا دوه مر به خې د سیو لګا دا دي شي دا دی راډیو بس سره انت دیو مارشل ځالته ما نېشنل انټرنیشنل کرکټ وکړ کنه ځان سره کوم بالرانی کوم جاي ولي سره کوم پریکټس وکړ نو دا دوه درې مې سیمه غنه باس پریکټس وته کوي زما اول کیم بیټینګ او دا اوس کیم بیټینګ ډیر غټ فاین اتل سب کرکټ کې الله نور مو زله وخره د دې تمل دی انشاء الله پاینده دې دې هیوات دې مکتب تر څنګ چې هغه وخت سکول کې مکتب کې شعر او شاعري سره دا هغه وخت نه مینه ده کنه کالج کرکټ ته راغله دا شعر او شاعري سره مینه پیدا شو نه دا اکثره دا ویډیو غان د خلک د علی وت دا شیک او دا خبرې کې دا شک خو وړي کیمره ته غرا شک ولا ولا دا دې موږ جوړې راکایم نه کلی کې دا موږ د تر زمانه کوز دی یا بم دا خپل کلی و نه او جوړ کې ما دغه کې ما جوړې وړه کړم تاسو طرف ته د موږ سره بیل دا ډیر زیات وکړه نو دغه یال دبم ما دا سندري مندري ویل کړه دا دا خلک اتی بس عاشقي طرف ته دی تر څه د شه دا اوس سٹارټ دی مطلب د غټ کرکټ کنه ډیر د څه لو باډي وچی خپل وخت کې سپړی راځي کوي باډي اوس الحمدلله ستاران دي ته دغه حالت ګوري خپل هیواګورو د څومره ډاډ څومره مینه ورکول کې څومره چې نه تم دي دغه کنه څومره ډاډ څومره مینه ورکول کې څنګه انده کې دا منسان خاص تاسو ته کې د هیوا د غریب خلکو ته مینه ورکول والله نو خطول ګشم دا غیر خپل اندم جوړ کو مل د پاره مې چیو نو تمه هم ولا ډیره ده نو کوشش هم کوو دا بلر کارم سپری هم دی کرکټ د پاره کې یعنی خپل ځان هر سړی رقم ساتای شي خو دا څه مطلب ته واړې ټول ملک ته پر رامخت سي نو یو ملک پوره مینې سړی سره دی دی بار کړو کوشش کوو اصل څه نېشنل جرسي د کلاوا وسلا سپیلینګ سره کوم احساس سره کوم دا اول خو مې چې دا څنګه راوړل ډایرکټ مې ټول شرټونه او ټراوزر صحیح نه توا ما سره څنګه به ښکاری کا کتل چې څنګه به ښکارم څنګه به ښکاری سره سره بیا چې دویم مې جامو د پاکستان مانه شرټونه پاتې ورته ټول مې نو بیا بل چې شرف شرټ مې واچو لکه ناغه کنه سره بلد نو موږ یې نو مې ښه سم نه هر ورځ مونږ ټریننګ د ټول ټریننګ شرټ مو نو بیا هغه څنګه رانه مدریم میچ کې مالا سیم نه غټوي مې نه زه خبر هم کوم شرطونه مې ټول واچو زه کوم فن نه غټې بیو کیپ کړه دا ډیر کم وخت لري باندې دا زندگی غو ډیر بهترینه صحنه یار سکل تا دا کیپ درته پرته شرط کې ګراوند ته وځي دا ډیر مننه تل سه ورسته په کتنه به کم البته زموږ سره شخصي خپل مجلس ته ورسته ومنګتیا هوا دونه دیم ډیرو کتل سفرونه دیم کړل دلته نه غه هاتړه د رینور تر راغله دا غه هوا دونه هغه غه خارونه واګر زدا وې دي خپل هوا د خپل کلی خپل ولس دې مینه وې دي فرق وې دي خپل کرا ته وې ډیر هوا دونه دي کتل
پدیړه باندې لګل مکمن والله بس ګور عمل ګور ډیر پیشرفته ملکونه دي کنه سکه من ساوث افریقا سریلانکا انډیا دوبی بنگلاديش کنه لکه ما زده کوم ملکونه ته تلې خو مینا زده مینا سره خپل ملکونه کوم سکون چې خپل ملک دا قسم نه کوي چې دنیا په دنیا ټول سلطنت لته یې کنه په یو افتین زیات سره په ځان سره سمبال اول نو دلته سره تاسو ټول مینا سمون ګور قسم سره ایران انته دلته څوک دا نه پیژنې ست څوک یې څوک هم په دې لار دي دا خپل کار دي تاسو سره خپل کار وسه دی او کوم غټ سٹار کې کوم وړو کې انسان ټول یو لیول کې دلته ګور خو بعد معلوم دي دومره عزت دومره مینا دومره علم پالنه دا ډېر ښه مړه درې نور څنګه دی تر څو درې نور راغلی اول ټایم کې فرست ټایم راغلی والله زه خو ستو یم چې درې څلور کال بعد زه د طبیعت څخه نه یم کنه بیا د سې او چای دین ډیرو کوم خلکو به دا کتل نو اکیم ډیر ډیر په زړه پورې دی دا بس سلګ دا سرک مشکلات حل سي ان شاء الله د بډیر افغانستان ډیر خلک راځي ډیر مننه اتل سه بس الله دې د راشد پسې د مامن دې د مجيب او زمون نورو ملیت انا اتلانو پسې نه ور ستورې کا چې اورس خپل راشه د سیمې ته خپل وطن ته خپل صحو ته خدمت کوي ډیره مننه ان شاء الله تاسو نن ډیره مننه بس ټول نه مننه سیمه ته مینا راکوي عزت هم کوي نو نه دیو کې سی بیا بیا راسو تاسو زمونږ جنو تراسه ډیر خوند به ان شاء الله الله حافظ